و دوه هوګرتا پر نجمنتیا د امریکا تورنیدل متقی وی د افغانستان د هوای حریم نقض د دوه د هوکړی او نړیوال قانونو خلاف عمل دی. در افغانستان الحمدلله امنیت سرتاسری وجود داره. کسانی که می خواهد که زمین افغانستان را به ضد دیگر کشورها استعمال کنه هیچ اجازه نداره و هیچ جایی نداره که همینطور فعالیت داشته باشه. لافغانستان امریکا تا د متوجه گواخونو پر اندخنه جان پیروی امریکا دن جونو او خود ده حکونو لپاره پر طالبان خپل فشار تا دوام ورکوي. موږ د امریکا او متحدینو پر وړاندې هر ډول ترهګري ګواښونه سارو او دغه ګواښونه لکه څنګه یې په دې وروستیو کې په جولای میاشت کې موږ د القاعده مشر په کابل کې وواژه له منځه وړو او دا اټومي ناورین د رامنځته کېدو ویره. د اټومي انرژي نړیواله اداره وایي هره شیبه امکان لري چې یو اټومي ناورین رامنځته شي. دلوی مهربانه خدای په نامه د کابل نیوز ټلویزیون محترم لیدونکو سلامونه. ستړي مشه د محل خبرونو ته مو ته ترکلی وایم. زه عبدالروف زازه یم. اسلامي امارت یو ځل بیا پر امریکا غږ وکړ چې د افغانستان هوایي حریم دې نه نقض کوي او د دې هیواد په فضا کې د بې پیلوټه الوتکو پروازونه ودروي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د خپل وزارت د لاسته راوړنو د کلني راپور د وړاندې کولو پر مهال ویل چې د افغانستان په فضا کې د بې پیلوټه امریکایي الوتکو پروازونه د دوحې د توافقنامې او د بین المللي قوانینو خلاف عمل دی او په وینا یې امریکا باید د دوحې تړون ته ژمنه پاتشي. نوموړي زیاته کړه چې دامګړی افغانستان کې امنیت تامین شوی او افغان خاوره به د هیڅ پر ضد نه کارول کیږي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد ویلي وو چې امریکایي بې پیلوټه الوتکې د پاکستان له هوایي حریمه افغانستان ته راځي. په افغانستان کې د بې پیلوټ امریکایي الوتکو پروازونو ته په اشاره اسلامي امارت یو ځل بیا پر امریکا غږ وکړ چې د افغانستان هوایي حریم دې نه نقص کوي او د دې هیواد په فضا کې دې د خپلو بې پیلوټه امریکایي الوتکو پروازونه ودروي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو په مرکز کې د خپل وزارت د تیر یوه کال د فعالیتونو د راپور د وړاندې کولو پر مهال پر امریکا غږ وکړ چې د افغانستان هوایي حریم دې نه نقص کوي. نوموړي د امریکا دا کار د دوحې د هوکړې او نړیوالو قوانینو خلاف عمل وباله. فعلاً هم یک بار با دیگر بر حکومت امریکا صدا میکنیم که پرازهای خود را متوقف کنه. در افغانستان الحمدلله امنیت سرتاسری وجود داره. کسانی که می خواهد که زمین افغانستان را به ضد دیگر کشورها استعمال کنه هیچ اجازه نداره و هیچ جایی نداره که همینطور فعالیت داشته باشه. متقید یوې پوښتنې په ځواب کې چې وړاندې اسلامي امارت ادعا کړې چې د پاکستان له هوایي حریمه بې پیلوټ امریکایي الوتکې افغانستان ته راځي وویل لکه څنګه د افغانستان خاوره نورو هیوادونو پر ضد نه کارول کېږي دوی دې هم د دغه هیواد پر ضد د خپلې خاورې کارول بند کړي. امیر خان متقی له امریکا وغوښتل چې د فشارونو د واردولو پر ځای دې له دوی سره سیاسي او اقتصادي تعاملات وکړي. متقی په کابل کې د ایمن او زواهری وژل کېدو ته په اشاره وویل چې په دې اړه د اسلامي امارت د ټاکل شوي کمیسون څېړنې روانې دي. نوموړي وویل چې د امریکا د ایمن او زواهری د وژلو په اړه هیڅ اسناد او شواهد نه لري. د ډاکټر ایمن او زواهری په اکله چې کله د امریکا متحده ایالاتو اعلان کړی ده تر اوسه پورې نه امریکا کوم ثبوت پیش کړی او نه د موږ د څېړنو نتیجې تر اوسه پورې اعلان شوي دي. مزید تفصیلات په وخت په وخت له تاسو سره مجاهد صاحب شریک کړي وي خو زه دومره ویلی سم چې کوم هیئت ټاکل شوی ده د هغوی
چیرنی تروس پوری ندی اعلان سوی او ندی بشپڑی سوی. امیر خان متقید است محل امریکا څخه د افغانستان د هوایی حریم د نن نقص کول وغوښتنه کوي چې هر ورځ د هیواد په مختلفو سیمو کې بی پیلوټه الوتکې لیدل کیږي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په کابل کې پروسی سفارت د دوشنبې ورځې برید غندلی او د یوې اعلامیې په خپرولو سره یې له ټولو اړخونو غوښتي چې په افغانستان کې د ډیپلوماتانو او کنسولي تاسیساتو د امنیت خوندیتوب باید تضمین شي. د امنیت شورا غړو ویلي چې ترهګري که په هره بڼه هر وخت هر چېرته او د هرې انګیزې په اساس وي، نړیوالې سولې او ثبات تر ټولو جدي خطر دی. اخوا د اسلامي عمارت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست ډاډ ورکوي چې په هیواد کې به د ټولو سفارتونو او سیاسي نمایندګیو امنیت تامینوي او ورته پیښې به بیا نه تکرارېږي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په کابل کې پر روسیې سفارت د دوشنبې ورځې برید ته غبرګون ښودلی او د یوې اعلامیې په خپرولو سره یې له ټولو اړخونو غوښتي چې په افغانستان کې د ډیپلوماتانو او کنسولي تاسیساتو د امنیت خوندیتوب باید تضمین شي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا غړو ویلي ترهګري که په هره بڼه هر وخت هر چیرته او د هرې انګیزې له مخې وي، د نړۍ سولې او ثبات ته جدي خطر دی. د شته نړیوالو اصولو او کنوانسیونونو له مخې باید د ډیپلوماتیک او کنسلي استازولیو او همداراز د دغو تاسیساتو د کارکوونکو امنیت خوندیتوب لپاره ټول اړین ګامونه واخیستل شي. د دا ډول بوږنوونکو ترهګریزو کړنو عاملان، سازمانوونکي، مالي تامینوونکي او ملاتړي یې باید د عدالت منګولو ته وسپارل شي او حساب ورسره وشي. اخوا اسلامي عمارت ډاډ ورکوي چې د ورته پیښو د تکرار مخه به ونیسي. د اسلامي عمارت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د خپل وزارت د فعالیتونو د کلنی راپور د وړاندې کولو پر مهال وویل چې اسلامي عمارت په هیواد کې د ټولو سفارتونو او سیاسي استازولیو د امنیت خوندیتوب ته ژمن دی. ټولو سفارتو ته او د سفارتونو مربوطه هیوادو ته ډاډ ورکوو چې د دوی د سفارتونو او د دوی د ډیپلوماتانو به کلک امنیت نیول کیږي او انشاءالله بیا به داسې پیښې نه تکرارېږي. د رواني اونۍ د دوشنبې په ورځ په کابل کې د روسیې سفارت مخ ته په شوي ځوانمرګي برید کې د سفارت دوه ډیپلوماټان او دغه شان څلور ملکي افغانان ووژل شول او یو شمېر نور ټپیان شول. دا پر افغانستان د اسلامي امارت له بیا ځلي واکمنۍ وروسته په یو سفارت لومړنۍ حمله ده. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی وایي چې د ګاونډیو هیوادونو په ګډون د سیمې او نړۍ هیوادونو له نوي افغان حکومت سره رسمي تعامل لري. نوموړي د خپل وزارت د تیر یو کال د فعالیتونو د وړاندې کولو پر مهال څرګنده کړه چې که څه هم تر اوسه اسلامي امارت د هیڅ هیواد لخوا په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خو د نړۍ هیوادونه له نوي حکومت سره رسمي تعامل لري. هغه زیاته کړه تیر یو کال کې تامین شوی سرتاسري امنیت افغان خاوره د چا په ضد نه کارونه، په داخل کې ثبات، د فساد له منځه وړل، بهرنیو خیریه او ملکي نهادونو ته د فعالیت زمینې برابرول د نوي حکومت لاسته راوړنې دي چې نړۍ پرې خوله پټه کړې. امیر خان متقی یو ځل بیا پر نړۍ نیوکه وکړه چې د ټول شموله حکومت څخه تعریف نه لري. هغه په ټینګار سره وویل چې حکومت یو ټول شموله دی او د هیواد د ټولو ولایتونو او د ټولو قومونو استازې پکې ګډون لري. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی وایي چې د ګاونډیو هیوادونو په ګډون د سیمې او نړۍ هیوادونه له نوي افغان حکومت سره رسمي تعامل لري. وړي د خپل وزارت د تیر یو کال د فعالیتونو د راپور د وړاندې کولو پر مهال وویل چې که څه هم تر اوسه اسلامي امارت د هیڅ هیواد لخوا په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خو د نړۍ هیوادونه له نوي حکومت سره رسمي تعامل لري. یک واقعیت است که تا حال کدام کشور اعلان نکرده که ما حکومت جدید افغانستان را به رسمیت میشناسیم، ولی هم یک واقعیت است که تعامل و رفت و آمدی که در یک سال گذشته داشتیم کاملا به شکل رسمی بود. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي چې د پخواني حکومت په وخت کې د نړۍ د څو هیوادونو د سرتیرو په موجودیت کې د داعش مخه ونه نیول شوه چې په وینا یې نوي حکومت د داعش ډلې جرړې ویستلې دي.
منتقی وای چې د اسلامي امارت مشرانو د سفر بندیزونه وضع کول کومه فایده نه لري او زیاتوي د ایمن الزواهری د وژل کېدو په اړه امریکا تر اوسه نه افغان حکومت ته کوم شواهد او اسناد وړاندې کړي او نه هم د افغان حکومت څېړنې پای ته رسېدلې دي. امیر خان متقی یو ځل بیا پر نړۍ نیوکه وکړه چې د ټول شموله حکومت څخه تعریف نه لري. هغه په ټینګار سره وویل چې حکومت یې ټول شموله دی او د هیواد د ټولو ولایتونو او د ټولو قومونو استازي پکې ګډون لري. هغه زیاته کړه چې دمګړی د ایران، پاکستان، قطر، چین، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان، قرغزستان، روسیې، متحده عربي اماراتو، سعودي عربستان، هند او ترکیې سفارتونه په کابل کې فعالیت لري. متقی وای پاکستان، ایران، قرغزستان، ازبکستان، ترکمنستان، قطر، چین او ځینو نورو هیوادونو کې ډیپلوماټان ګمارل شوي او یو شمیر نورو هیوادونو ته به تازه ډیپلوماټان واستول شي. سعودي عربستان، هند، ترکیه یې هم باز است و فعالیت میکنه و مثل که پیش گفتیم تا حال با پاکستان، ایران، قرغیزستان، روسیه، ازبکستان، ترکمنستان، قطر این همی کشورها دیپلومات های نو هم مقرر کردیم. چارواکی وای په تیر یو کال کې دغه وزارت څه باندې 1 میلیارد افغانۍ عواید ترلاسه کړي، درې نیم لکه اسناد تر نظر لاندې تیر کړي. د بهرنیو افغانانو د ستونزو په موخه 10,000 پاسپورټونه سعودي عربستان ته او 6,000 نور ایران هیواد ته استولي او څه باندې 1,000 خارجي اتباعو ته یې ویزې ورکړي دي. دوی زیاتوي چې دمګړی دغه وزارت ته هره ورځ څه باندې 1,000 تنه مراجعین د خپلو ستونزو د هوارۍ لپاره ورځي. او اسلامي امارت خزانې ته چونکې دا وزارت چې دی هغه د عایداتي وزارت نه دی، د هغسې وزارت دی چې دوی باید مصرف وکړي. خو بیا هم څه د پاسه 1 میلیارد افغانۍ په تیر یوه کال کې عواید لرو. سره جل د پاسپورټونه موږ د سعودي هیواد په ریاض کې زموږ سفارت ته 2,000 جل ده او 3,000 جل ده په جده کې زموږ کنسلګری ته د مقام د هدایت سره سم موږ استولی دي. لکه زمنګ د بهرنۍ چارو محترم وزیر صاحب په مخکینیو مصاحبو کې دا خبره واضحه کړې ده، مطبوعات سره شریکه کړې ده. متقی همدار از وویل چې تیر یو کال کې تامین شوی سرتاسری امنیت افغان خاوره د چا په ضد نه کارونه، په داخل کې ثبات، د فساد له منځه وړل، بهرنیو خیریه او ملکي نهادونو ته د فعالیت زمینه برابرول د نوي حکومت لاسته راوړنې دي چې نړۍ پرې خوله پټه کړې. امریکایي چارواکي وایي چې د افغانستان وضعیت له نږدې ساري او افغانستان څخه د امریکا پر وړاندې ترهګریزو ګواښونو ته متوجه دي. ژان پیر ویلي چې امریکا د افغانستان د خلکو سره مرستو ته ژمنه ده او هڅه کوي له داسې لارو افغانانو ته بشري مرستې ورکړي چې طالبان ته ونه رسیږي. نوموړی همداراز ویلي چې امریکا به د افغانانو د بشري حقونو او ازادۍ لپاره په طالبانو خپل فشار جاري وساتي. د سپینې ماڼۍ ویاندې پرون په یوې خبري کنفرانس کې وویل چې هیواد یې د افغانستان وضعیت او په دې هیواد کې امریکا ته متوجه ګواښونه له نږدې څاري. کرین ژان پیر ویلي چې په جولای میاشت کې په افغانستان کې د القاعده شبکې د مشر وژل کېدل دا ښیي چې امریکا کولی شي د دې هیواد او ملګرو امنیت پر وړاندې ګواښونه له منځه وړلی شي. موږ د امریکا او متحدینو پر وړاندې هر ډول ترهګري ګواښونه سارو او دغه ګواښونه لکه څنګه یې په دې وروستیو کې په جولای میاشت کې موږ د القاعده مشر په کابل کې وواژه له منځه وړو. ژان پیر ویلي چې امریکا د افغانستان د خلکو ملاتړ ته ژمنه ده او دا هیواد له خپلو متحدینو سره اوس په داسې لارو کار کوي چې د طالبانو له لاسه لرې په مستقیم ډول افغان ولس ته بشري مرستې ورسوي. موږ د افغان ولس ملاتړ ته ژمن یو او دا خبره مو مخکې هم کړې ده. موږ ویارو چې افغانستان ته د بشر دوستانه مرستیو تر ټولو لویې برابرونکې یو. موږ اوس هم خپلو شریکانو سره په ګډه کار کوو چې بشري مرستې په مستقیمه توګه پرتله له دې چې طالبانو ته یې ګټه ورسیږي افغانانو ته ورسوو. د امریکا لخوا افغانستان ته تر ټولو ډیر بشری مرستو رسولو ادعا داسې مهال کېږي چې تر دې مخکې په امنیت شورا کې د امریکا استازي هم چین او روسیه د افغانستان سره په مرستو نه کړلو تورن کړي وو.
لندا توماس ویلی و چې په تیر وکال کې روسیې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د مرستو صندوق سره یو سند مرسته هم نه ده کړې او د چین مرستې هم په هیڅ شمیرل کیږي. په ورته مهال د سپینې ماڼۍ ویاندې په طالبانو د امریکا د فشار په دوام ټینګار وکړ او ویې ویل چې دغه فشار به د امریکایي وګړي مارک فرچ او د نجونو او ښځو د حقونو تر خوندي کېدو پورې دوام ولري. موږ به پر طالبانو خپل فشار ته دوام ورکړو تر څو دوی د مارک فرینچ په غونډې خلاصون او د ښځو او نجونو په ګډون د ټولو افغانانو بشري حقونو او بنسټیزو ازادیو ته درناوی وکړي. د سپینې ماڼۍ ویاندې د امریکا او متحدینو خلاف د متوجه ګواښونو له منځه وړلو څرګندونې داسې مهال دي چې اوس هم د امریکا بېپیلوټه الوتکې په 40 ساعته ډول د افغانستان په آسمانونو کې پروازونه کوي او د کابل په ګډون په نورو ولایتونو کې خپل هدفونه په نښه کوي. د چین د بهرنیو چارو وزارت په کابل کې پر روسیې سفارت د دوشنبې ورځې برید ته په اشاره له افغان لوري وغوښتل چې کابل کې د ډیپلوماتیکو ارګانونو او کارکوونکو امنیت تامین کړي. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویان دی د سپتمبر په 6 یوې خبري غونډې ته وویل چې چین په کابل کې پر ډیپلوماتیکو ارګانونو او اړوندو پرسنلونو د ترهګریز بریدونه غندي او ښکېلو کسانو ته د سختې سزا غوښتنه کوي. چین د روسیې سفارت مخې ته چاودنه کې د دوه روسي ډیپلوماتانو او افغان ملکیانو پر مړینې خواشني څرګنده کړې ده. چین په کابل کې پر ډیپلوماټیکو ارګانونو او د دې ارګانونو پر کارکوونکو ترهګریز بریدونه غندلي دي. په کابل کې د روسیې پر سفارت د دوشنبې ورځې حملې ته په اشاره د چین د بهرنیو چارو وزارت بیان دی پر افغان حکومت غږ وکړ چې کابل کې د ډیپلوماټیکو ارګانونو او کارکوونکو امنیت تامین کړي. چین پر ډیپلوماتیکو ارګانونو او د دې ارګانونو پر کارکوونکو ترهګریز بریدونه غندي او ښکېلو کسانو ته یې د سختې سزا غوښتنه کوي. افغان لوری باید په هیواد کې دننه د ډیپلوماتیکو ارګانونو او کارکوونکو د خوندیتوب د تضمین لپاره اغیزمن تدبیرونه ونیسي او نړیواله ټولنه دې د افغانستان د سولې او ثبات د ساتلو لپاره رغنده رول ولوبوي. د تیرې دوشنبې په ورځ د روسیې سفارت مخې ته په یوه ځانمرګي برید کې د دوو روسي ډیپلوماتانو په ګډون 4 عام افغانان ووژل شول او یو شمېر نور ټپیان شول. د دې برید مسؤلیت داعش ډلې په غاړه واخیست. د هیواد په تاودو سیمو کې د نوي ښوونیز کال د پیل کېدو سره تر شپږم ټولګي پورته نجونو ته اجازه نه ده ورکړل شوې. راپورونه وایي چې په تاودو سیمو کې تر شپږم ټولګي پورته نجونې ښوونځي ته نه دي پرېښودل شوي او دا چاره د دې سبب شوې چې په دغو سیمو کې په زرګونو نجونې ناهیلې پاتې شي. خو د پکتیا ولایت سیمه ییزو چارواکو د کلیپ له ورکولو پرته رسنیو ته ویلي چې د دې ولایت په ځینو سیمو کې په نورماله توګه تر شپږم ټولګي پورته ښوونځي د نجونو پر مخ پرانیستل شي. دوی هغه وزارت کړی چې ګڼ یاد ښوونځي بیرته تړل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د سه شنبې په ورځ د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد کابل کې رسنیو ته وویل چې دوی په دې اړه څېړنې کوي چې دا ښوونځي د چا په امر او په کومو شرایطو پرانستل شوي دي. تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي تړل کېدل هغه جنجالي مسله ده چې په کور دننه او بهر له کلکو غبرګونونو سره مخ ده. راپورونه وایي چې په تودو سیمو کې تر شپږم ټولګي پورته نجونې ښوونځیو ته نه دي پرېښودل شوي او دا چاره د دې سبب شوې چې په دغو سیمو کې په زرګونه نجونې ناهیلې پاتې شي. په تودو سیمو کې د نجونو پر مخ تر شپږم ټولګي پورته ښوونځیو تړل کېدل د دې سیمو د زده کوونکو اندېښنې راپارولې او له چارواکو یې غوښتي چې دوی ته د زده کړو اجازه ورکړي. خو د پکتیا ولایت سیمه ییز چارواکو د کلیپ له ورکولو پرته رسنیو ته ویلي چې د دې ولایت په ځینو سیمو کې په نورماله توګه تر شپږم ټولګي پورته ښوونځي د نجونو پر مخ پرانستل شوي دي. دوی هغه اوازې رد کړې چې ګنیات ښوونځي بیرته تړل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د سه شنبې په ورځ د اسلامي امارت ویان د ذبیح الله مجاهد په کابل کې رسنیو ته وویل چې دوی په دې اړه څېړنې کوي چې دا ښوونځي د چا په امر او په کومو شرایطو پرانستل شوي دي.
په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت لپاره د ملګرو ملتونو سازمان ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بینټ تر ټاکل کېدو وروسته د افغانستان د بشري وضعیت په اړه خپل لومړنی راپور خپور کړ. په راپور کې د 2020 کال اګست د 15 نیټې راهیسې د طالبانو لخوا د ښځو په وړاندې تبعیض او تاوتریخوالی، د بیان د ازادۍ د محدودیت نه علاوه په افغانستان کې د ځانګړي راپور ورکوونکي لومړی توبونه هم شریک شوي دي. په دې راپور کې ریچارډ بینټ ځینې مهم لومړی بونه لکه طالبانو سره د بشري حقونو د خوندي کولو لپاره په ګډه کار، د بشري حقونو احترام ته د طالبانو هڅول، او په افغانستان کې د بشري وضعیت څارلو او بهبود لپاره کار شامل دي. د مالی وزارت وایي چې سږ کال د افغانستان په صادراتو کې زیاتوالی راغلی دی. د مالی وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې په تیر یو کال کې افغانستان د 130 میلیارد افغانۍ په ارزښت صادرات لرل، چې د پخواني حکومت د یو کال پر تله 15 میلیارد زیاتوالی ښیي. خبرپاڼې کې ویل شوي دي ترانزي محولو شمیر هم زیات شوی دی. د اسلامي امارت د مالیه وزارت په تیر یو کال کې د صادراتو د کچې د زیاتېدو خبر ورکوي. مالیه وزارت وایي چې په تیر یو کال کې افغانستان د 333 میلیارد افغانیو په ارزښت صادرات لرل، چې د پخواني حکومت د یو کال په پرتله 15 میلیارد زیاتوالی ښیي. په تیر یو کال کې د 133 میلیارد افغانیو په ارزښت صادرات ترسره شوي، په داسې حال کې چې د تیرې ادارې د یو کال د صادراتو ګمرکي ارزښت 18 میلیارد افغانۍ و، چې د اسلامي امارت د تیر یو کال په صادراتو کې 15 میلیارد افغانۍ زیاتوالی ښیي. یاد وزارت همداراز د صادراتي او ترانزیتي معمولو د کچې د زیاتوالي خبر هم ورکوي. د تیرې ادارې د یوه کال صادراتي محملو شمیر 2,95 ته رسېدو، په داسې حال کې چې د اسلامي امارت په یو کلن حاکمیت کې 1,03,340 ته رسېږي. د مالیه وزارت چارواکي همدارز وایي چې د اسلامي امارت د یو کلن حاکمیت پر مهال 5,94 ترانزیټي محمولې له افغانستان څخه تېرې شوي دي. کورنی خبرونه هم دومره و. تر لږ ځنډ وروسته بهرنی خبرونه. د خبرونو دوام. د اټومي انرژي نړیواله اداره وایي د یوکرین د ژاپریوژیا په اټومي بټۍ کې روان وضعیت د ادارې وړ نه دی. یادې ادارې ویلي په دې بټۍ کې د یوې اټومي پیښې د مخنیوي لپاره سمدستي موقتو تدابیرو ته اړتیا لیدل کیږي. د دې ادارې مشر رافیل ګروسی د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډې ته د وینا پر مهال ویل چې دا له اور سره لوبې ته ورته کار دی او هره شیبه امکان لري چې یو اټومي ناورین رامنځته شي. ګروسی دا څرګندونې یوازې څو ساعته وروسته له هغې وکړې چې دې ادارې د یوکرین د ژاپریوژا د اټومي بټۍ د وضعیت په اړه یو راپور خپور کړ. په دې راپور کې له روسیې او یوکرین څخه غوښتنه شوې چې په ژاپریوژیا کې د اټومي امن یو خوندي زون رامنځته کړي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان یونان ته یو وار بیا د پوځي برید خبرداری ورکړ او یونان یې په ځواب کې د دفاع لپاره چمتووالی اعلان کړ. ترکیه او یونان له ډیرو کلونو راهیسې په اوبو کې د ځینو ټاپوګانو او په سیمه کې د هوایي حریم پر سر اختلافات لري. د دا ډول اختلافات سبب شوي چې په تیر 15 لسیزو کې دوه هیوادونه پراخې جګړې ته نږدې شي. په دې وروستیو کې د ترکیه او یونان کړکېچنې اړیکې یو وار بیا ترنګلې شوي. او روسیې خبر ده چې ولسمشر جو بایډن د برټانیا له نوې صدراعظم لیز تراس سره په ټلیفوني خبرو کې یاد مقام ته د هغې د بریالیتوب مبارکي وویله او دواړو هیوادونو ترمنځ یې د اړیکو په زیاتېدو ټینګار وکړ. بایډن او تراس په دې خبرو کې دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پر پراخېدو سربیره د نږدې اړیکو په دوام په خاص ډول د روسیې پر وړاندې په درېدو ټینګار وکړ. د سپینې ماڼۍ په بیانیه کې راغلي چې دو رهبرانو د نړیوالو مسایلو په خاص ډول له یوکرین
څخه په ملاتړ د چین ننګونو ته د رسیدګي اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسي د مخنیوي او پایداره او ارزان انرژي په تامین ټینګار وکړ. د برېټانیا محافظه کار ګوند دوشنبه په ورځ لیز تراس د خپل نوي رهبر په توګه وټاکل او د برېټانیا ملکې دویمې الیزابت د سه شنبه ورځې د پخوانی صدر اعظم بوریس جانسن د استعفا تر منلو وروسته میرمن تراس رسما د برېټانیا د صدر اعظم په توګه ومنله. د خپل ټولو تخنیکي همکارانو نه په مننه سره د مهال خبرونه هم دومره ولو مالتیا مو یو نړۍ مننه کوم. د الله مو مالشه.